داسې انفارمل خبرې کوو ډېر ډېر ثقیل او علمي خبرې نه کوو، هغه به خیر دی دغه وکړي دا فاران به وکړي. داسې ده چې که تاسو وګورئ نو د خوشحال بابا یو شعر دی ډېر تاسو په ټولو اورېدلی وایي، بندوبست کائنات شي په خبرو یو تر سلو صدقه سل تر زرو. دا شعر چې دی نو دا خوشحال بابا ته پښتو پښتونولۍ ښودلې ده، د پښتو پښتونولۍ نه د دې انعکاس شوی دی زموږ د کلچر نه زموږ د روایتي ژوند نه. هغه وایي چې بندوبست د کائنات شي په خبرو یو تر سلو صدقه سل تر زرو. دا ډیموکراسي ده. همدغه خبره زمونږ د پښتنو چې کوم اکیډمي وه حجره د هغې نه دا خبره بیا په دې شکل کې راوتې ده چې انسانان خبره په خبرو خلاصوي. تاسو دا متل وګورئ، زه اکثر ملګرو سره دا خبره کوم نو بیا خو د دې بیبي دا خبره تاسو سره شریکه کړم. بیبي یو خبره وکړه چې غیر جانبدار، نو زما دا شاګردان ناست دي اکثر کلاس کې هم غیر جانبدار یا بوتل یا ګیلاس انسان نه، چار قسمه شربت تی پکې واچو نو هغه نو موږ ټول جانبدار یو. زموږ جانبداری د حق سره ده چې موږ ته حق کاری او د چې د مکالمې چې کوم عمل شروع دی دلته کې او د آیات روغانی او زموږ د ملګرو په ذریعه نو دا ډېره لویه خبره ده، ځکه چې زموږ په ټولنه کې د تیرو څلوېښتو کالو نه مکالمه ختمه شوې ده او مکالمه ځکه ختمه کړې شوې ده چې دلته کې چې دی نو یو جنګي مذهب تیار کړی شوی ده. زما دا خیال دی دې سره کېدای شي فاران اتفاق ونه کړي، ځکه چې دی د دین باره کې د خپل یو سوچ دی او دا ډېر ښه ملا هم دی. خو زما دا خیال دی چې په دې ټول کائنات کې یو دین دی، مذهبونه دار چا جدا جدا دی، دین د ټولو شریک دی، د ټولو انسانانو دین شریک دی او هغه دین دا دی چې ټول بلیورز دي، ټول خدای پاک منون کې دي په خپل خپل انداز کې. او ماته یو د آرټ خبر راله دی وږمې چې څنګه د خپل وږمۍ سپیکر په ذریعه د وږمیز بدلون کوشش کړی دی. نو ماته د تاسو به هم کتلي زموږ دا ملګري چې کوم شاعرانه دي باندې د ټالستای او افسانه ده ډېره مشهوره، په هغې کې یو ځای کې چې دی نو یو بامړ ناستی، یو مولا ناستی، یو بل د مذهبونو مشران ناستی او دا ټول مشران چې کمی نو دی خپلو کې دا مذهبي مشران چې نو دی خپلو کې په دې په جنګ چې یو وایي چې خدای پاک په مندر کې، هغه ورته وایي زه ورته من در وایم چې دا بس دلته دی، بل ورته وایي چې نه خدای پاک په جومات کې، بل وایي نه خدای پاک په سوما کې، بل وایي په گرجه کې. نو دغه ځای کې دی په جنگ شي، چې دی په جنگ شي نو یو بل نه وګونه او پوزې خوړل شروع په یو بل را لکه د سارو را را غوټه شي. نو دا دغه وخت کې یو بوډا چینه ناست تر دیوال په سوري نو هغه را پاسي، نو هغه دی ته وایي چې تاسو یو خبره زما واورئ نو بیا جنگ کوئ. نو هغه ته وایي چې دا راته وایي چې خدای پاک د ځان باره کې څه وایي چې زه نور یم زه رڼا یم. نو یا هغوی ورته وایي دغه وخت نور راخېږي، نو هغه ورته وایي چې د نور دا رڼا په گرجه کې لګي، نو آو دا په جومات کې لګي په سوما کې. نو وایي چې دا هر ځای لګي، نو خدای خو نور د رڼا ده په خپله خپل رڼا صبر وکړي په رڼا جنګ ولې کوئ. اوم دک خبره اوم دک خبره چې دی د ټالستای نه په کم 200 کاله مخکې رحمان بابا ته اوم د پیغمبر علیه السلام مینه خوړه ده، ځکه چې هغه ته خدای پاک ویلو چې وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین رحمتا للمسلمین نه. نو د هغه د پیغمبر علیه السلام ذات چې دا د دې مثال د رحم ماده چې دا نو رحم و یوټرس ته چې د مور په خېټه کې زایګوټ پکې غزاونې کوي، ټول انسانیت په یوه کې غزاونې کړې وي. نو رحمان بابا ته دا خولو چې دا زما د یار جلوه ده چې دې شي لکه نور په سوما په سومنات، که څوک په سومنات کې دی او که په سوما کې دی نو دې زما دی دا زما د یار جلوې ته ناست دی، دی هم زما یار ته ګوري زه ته په جومات کې ګورم. او دک خبره وه چې رحمان بابا ته خولي چې واړه د خپل ځان په نظر ګوره که دانا یې اے عبدالرحمن جهان ټول عبدالرحمن دی. زه تاسو سره یو دوه خبرې د خپل کلچر په حواله شیر کوم. بیا یو خبره بله راغله چې دی وایي چې علم او پوهې سره چې دی نو رڼا راځي، هغې سره زغم راځي، برداشت راځي او په جاهلیت کې چې دی نو تشدد دی او جنگ دی. زه جاهلیت نه سپورټ کوم. وزه تاسو سره د هغه دور چې کله پښتون کلتور په بشپړ صورت کې موجود و په پښتنه ټولنه کې د 1350 کالو چې زه هغه وخت کې هلک وم، ځوان وم، ماشوم وم، بیا ځوان وم چې هغه ما لیدلی هم دی. زما دا خیال دی چې تاسو که چېرته څوک د خپلو نیکانو نه اورېدلی وي تاسو به لیدلي ما ته خپل پلار دا خبره کوي او زما پلار نشتري نه دی، زه نشتري زما پلار مسلم دیدی دی.
زما پلار ماته دا خبره کوي چې زمونږ په کلی کې امیرچند هندو هغه به چې کله به غم وشه په جومات کې به که ناست وو که په حجره کې هغه به راغی سلام به یې وکړو خلکو به وعلیکم سلام وي بیا به وي دعا وکړي چې پلانې خدای پاک وبخښي ټولو به لاس اوچت کړ چا هم وي د مټې نه هغه نونیولې چې ورته وي چې ته خو هندو یې ته څنګه وایي چې دعا وکړي چې خدای پاک یې وبخښي دا زمونږ کلچر وو دا زمون کلچر وو چې ما ته ډاکټر اسرار دا خبره کوله چې زه ماشوم هم زمونږ د کور خوا کې یو مندر وو او دغه مندر چې کوم وو نو وایي دا مندر دې مندر له چې کوم دی نو دې کې به موسیقي غږېده او وایي خوا کې ورسره جومات وو خو زمونږ په جومات کې چېرته دا ملا صاحب دا نه وویلې چې یاره دی مونږ د لمونځ نه وباسي مونږ د خپل عبادت نه وباسي زما خیال دی چې یو بس د کلچر په حواله صرف چې ځکه چې زما فوکلور چې دی زه هغې له لږ راځم چې څه ته ټپه وایي یو انګای وایي یو زمونږ چې میرمنو چې چا مضبوط صنف زمونږ د ټول نه چې د ټپه ده هغه میرمنو جوړ کړی دی په هغې کې څه دي خو زه تاسو ته دا خبره کول غواړم چې د پښتني ټولنې کې یو یو پښتونولۍ کې یو د هغې خپل ډاینامکس دي یو مونږ ورته بدرګه وو تاسو ورته اسکاټ ویلی شو ما ته د وانه یو شاعر ملګري وي چې کله په 1950 کې د هند او د پاکستان جنګ وو نو وی چې زمونږ په دغه دغه علاقه کې چې دی په دې وزیرستان کې تقریبا سلو نه سیوا کورنۍ وي د هندوانو د وروڼو نو وی هغه خپلو کې جرګه وو غلی غلی کېدل نو زمونږ مشرانو ته پته ولګېد نو زمونږ مشرانو د هغوی مشران را وغوښتل چې تاسو ولې نو وی هغه وی چې یاره ستاسو زمونږ د ملک جنګ دی نو مونږ دلته نه ځو نو وایي چې زمونږ مشرانو ورته وی چې نه زمونږ د پښتونولۍ یو رسم دی یو برخه ده چې هغې ته مونږ بدرګه وو او د هغې تقاضا دا ده چې ستاسو حفاظت په مونږ کوو جنگ به هلته کېږي هغه د ملکونو جنگ دی اوس مونږ به د ځوانانو ډیوټي ولګوو او د شپې به ستاسو د کورونو حفاظت کوي تاسو ته به هېڅوک څه نه وایي دا هغه هغه پښتونخوا ده چې لکه هندو پکې له داسې محفوظ وو نن پکې مسلمان د مسلمان د لاسه نه دی محفوظ دا باقاعده ریاست کوي ښه رښتیا ویل پکار دي او دا څلوېښتو کالو نه دا لوبه شروع ده زمونږ په زه دې اوس مې د مفتي صاحب ته وی چې پښتنو د اسلام نه د پښتنو دپاره د اسلام نه چې کومه 50% لږه انتیا پسندي وه هغه لیبرالیزم نه هغه ته را واغست او د پښتونولۍ نه نو د دې نه یو بل مذهب جوړ کړ او هغه مذهب یې دلته کې باقاعده انکلکیټ کړ او په هغې باندې دلته کې د څلوېښتو کالو راسې عمل شروع دی نو زه دا ګڼم چې زما په زمونږ چې کوم کلچر دی زمونږ چې کوم روایات وو په هغې کې خو ما چې لیدلي زه ماشوم هم د ښځو میلې به کېدې د اخترونو نه پس د ښځو په میلو کې به سړو چې دینو سودا خرڅوله د ټولو ښو کورنو جینکۍ به هغې ته راتلې چا ورته په بده سترګه کتلی هم نه شو سوداګانې به هغې کې جینکو کولې ګودرونه آباد وو ګودر د کار ځایوم وو او د ښکار ځایوم وو یارانې به پکې هم جوړېدې او دغه به هم چا نه دي ویلي چې دا ګودر روان کوي یو ملا هم دا نه ویلي یو پښتون مشر هم دا نه ویلي چې دا ګودر چې دی کې دا کار هم کېږي ګنې هر چا ته پته وه چې د پښتونولۍ په چوکاټ کې به پای کې دوستانی جوړې دي باقاعده دا ټپې به کولې ایس ایم ایس به یو بل ته ویلې چې ګودر تزم را پسې را شم په منګي کې پراټې راوړې دا ایس ایم ایس ایس ایم ایس بس کنه هغه وخت دا دا هر څه په کې له موجود وو موږ خپل لیدلې دي زمونږ ژوند چې دی نه جاګیردارانه نه نه سرمایدارانه نه زه ډېر په ذمه دارۍ سره وایم چې د پښتنو ژوند اشتراکي وو تاسو لاړ شئ زړو کلو ته موږ شریکه باندې اوسېدو یو بل سره زمونږ ټول چمونه به شریک وو مشرانو زنانو نه په کشرانو زنانو چلو نه زده کول باقاعده د سارو د ماشوم دا ما خپله اورېدلې دي چې مشرانو زنانو به دغه ته وویل چې دا ماشوم له پای ورکړي نو په دې ځای باندې واچوه یو څو ډبه ورکړه چې دې ډیکار واچي نو دې سره به د دغه هاضمه راشي داسې یو خبره نه ده په سوونو ما ته یادي ځکه چې ما ماشوموالی ډېر زیات نږدې زنانو سره تېر کړی دی نو دا خبره ده چې زه باباګانو لم تلیم زیارتونو لم تلیم زنانو سره زما دا خیال دی چې دا کم انتیا پسندی راله خدای دې نکی نکی چې دا اوس کم حالات کې دې سره نور شدت پسندی نور انتیا پسندی راشي د عالمی قوتونو په کې هم لاس ته تاسو ټول په دې پوهیږئ او خدای دې نکی نکی چې دا زس سوچ کوم چې دا سی وي خدای دې نکی چې دا سی وي چې لکه کم حالات جوړ دي چې عالمی قوتونو نه مخالق وسلې اخلي او زمونږ به لالا اوږي کېږو مونږ به مونږ کې به جهالت لالا ډېرېږي او د انتیا پسندو په ضد باندې به وسله جمع کوي او په دې ټوله سیمه کې به شدت پسندي خورېږي ځکه چې د اسلام دلته خپل یو تشریع شروع شوې ده د څلوېښتو کالو نه اوس زه راځم دې له چې ما وختي یو خبره وکړه چې متل دی چې خبره په خبرو خلاصېږي دې له راځم چې دې متل کې تاسو وګورئ دا ړومبۍ خبره چې ده نو دا تنازعه ده
خبره په خبرو خلاصيږي دا ډومبه ډیسپیوټ ده دا دویم ډایلاګ ده خبره په خبرو خلاصيږي یعنی تنازع په مکالمه هواريږي تاسو چرته سوچ کړی ده چې د پښتني ټولنې نه دا خبره څنګه راوته ده دا کراوته ده چې پښتنه ټولنه کې زمونږ ویزډم دا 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 متل سوي دا د کلکټیو ویزډم نه راوځي دا ټپی د کلکټیو استتیک سنس نه راوځي نو زمونږ اجتماعي شعور مونږ ته دا ویلي دي چې د زاکثر مو دي شاګردانو تمام چې د ساروي په خوله کې یو کیلو ژوي خو مونږ وو دا بې زبانه مال دی وو که نه او د انسان په خوله کې یو چټاکی ژبه ده خو هغه ځان ته اهل زبان وایي او خدای ورته هم وایي چې وعلمه البیان اثباتي یې پې تاله ما اثباتي یې پې که نه چې تاله ما د بیان توان ولې ځکه چې انسانان په هغې مکالمه کولی شي خپله خبره په خبرو خلاصولی شي انسانان چې د سارو منځ کې کله تنازع پیدا شي نو هغه په ښکر اړمولو حل کوي هغه یې جنګ کوي نو چېرته چې انسانان ښکر اړمي نو دی حیواني عمل کوي دا د خپل شرط نه راغورځېږي هغه که په هغه که د مذهب په بنیاد باندې کوي هغه که په سیاست په بنیاد باندې کوي انسان چې دی دی به مکالمه کوي دی به خبره په خبرو خلاصوي ځکه چې دا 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 زمونږ دا زما اکیډمۍ ماته ویلي دي دا ماته پښتونوالۍ ویلي دي او دا ماته خوشحال بابا ویلي دي چې نورانی کاغذ ہے چې چرته کینی دیری نه څلور پیار په مصلحت چې په هغې باندې نور ورېږي د خدای پاک د طرف نه نو زه تاسو سره دې دا خبره په دې ځای راټولوم چې زمونږ په کلچر کې میلمه دوستي وه زمونږ په کلچر کې زنانو ته درانه کتلو چا سره به چې چا دشمن ته به څوک ناست او به ته به بلا شی د سلې شپې به ورته رونې کړې وې خو چې ورسره به تورسرې وه نو وی بیا نه ورسره تورسرې ده نن ورته غږ نه کوم تورسرې وجل نه د تورسرې د وجې به دشمن نه وجه دا زما کلچر و دا کلچر پالوټېټ کړی شوی دی دا باقاعده پنجاب هم بدرنګ کړی دی او دا باقاعده دنیا دی مونږ چې د ګلوبل ویلیج څه شو مونږ په اکسیډنټلي حادثاتی توګه باندې د ګلوبل ویلیج څه شو او په داسې وخت کې شو چې نه مونږ هغه عمل هغه سفر مونږ یعنی مونږ نیم تمدنی او نیم قبایلي ژوند کې او ناڅاپه د ګلوبل ویلیج څه شو او چې شو نو په جمپنګ پوزیشن کې شو په سیړو نه ختو او چې شو نو د خپو لاندې مور بل دی د ټولو نه زیات هوښیارو خلکو اور راوړی دی او هغه خور کړی دی د اشتراکیت خلاف چې سرمایه‌داران نظام کم جنگ کو هغه راوړی دی او زمونږ لکه چې څنګه دوه کسه یو بل ته وایي راځه وایي میرا کې بیا وګورو بچ جنگ یې کوو نو راځه په پښتونخوا کې بیا وګورو ځکه دا ښه کم عقل دي او دی چې دی نو د دوی زړه خو آباد دی د دوی روح آباد دی خو د دوی سر چې دی نو هغه غیر آباد دی نو راځه دی به مونږ استعمالو ټول عمر د بر صغیر هر یو د احیا تحریک تاسو وګورئ چې د جنگ شکل اختیار کړی دی نو مونږ لې راوړی دی نو زه دا وایم چې خپل خلک ایجوکیټ کول پکار دي چې څوک هم دلته د مذهبونو تر دامینځه د ورورولۍ د پاره کار کوي څه ته چې انټرپریت هارمنی وایي دا ډېر لوی کار دی او زه دا وایم چې زمونږ په فوکلور کې فوکلور د قانونو د تهذیب او د کلتور بنیاد دی زمونږ په فوکلور کې ټیک ته چې څو جنگ هم خطر دی نو بیا چې نکو چنغلو او محبوبانو او ارتینو او میندو خپل ځوانانو ته چې دی نو د جنگ سندرې هم ویلي دي خو زه خپلې مور سره په غېږ کې ناست وم او دا زه ماشوم وم او د 1915 جنگ او تک تور تم زما مور د خدای پاک وبخښي مونږ ټول ته چاپېره وو لکه دا څنګه دا ماشومان پوتري څنګه راجمني داسې د یارې یارې اغوستې وو او یا چرګوړي چې راجمي او زما مور په جړه جړه کې دا مصره کوله وي صدرې به سوله وکړه ډېرې د کونډې کړې خیرې درته کوي ما خپله د خپلې مور نه اورېدلې دي او ما خپله د خپلې مور نه دا م اورېدلې چې زما ماشوم ته وی چې د لخکرونو دا ټپی ورته کوله چې د لخکرونو ملک ته وایه ډېرې په مړو مور شه کله نور غواړي سرونه چې د افغانستان جنگ بیا شروع دا هم د حقې مور نه ما اورېدلې دي نو دا خبره ده چې زمونږ په فوکلور کې تا سوچو کوي که نه چې کله ته پابندي دی چې کله ته ښځې ته وایه چې ته ښځه یې مورې خورې لورې خو انسان نه یې دا باقی ټول دا بلیک میلنګ دا ایموشنل بلیک میلنګ دی که نه نو چې تو ته دا وایې نو هغه به څه وایي چې ته انسان نه مانې او د هغې جذباتو ته دیوال دی نو هغه به وایي چې اول مې نوې اوسې وام په زړه مې توره وینه ډنډ شو اوسکې مرما دا د سپوکیشن انتها ده نو بیا به سمدستي ورپسې دام وایي مزاحمت هم پیدا کېږي د دې نه وایي به چې یو خوا پښتو بل خوا جانان دی زه د پښتو زنځیر شلوم جانان لګوم بیا به د پښتو زنځیر هم شلوي نو زه دا ګڼم چې نن په دې یویشتمه صدۍ کې په کار دا ده چې مونږ خپل نصاب هم ریویزټ کړو په کار دا ده که دا ملک دی آباد ساتل غواړي نو چې د قومونو تر دامینځه نوې ورورولي جوړه کړي نوې عمراني معاهده وکړي او په کار دا ده چې مونږ د خپلو بچو سره نوې عمراني معاهده وکړو
پکار دار چې موږ د خپل بیبیانو سره نه امنګ کړی دا ما خو کړی دا زما دي ملګرو ته پته دا ما خو سره کړی دا ما سره دوستی جوړه کړی دا او ما زو زو ما خپل لور سره ملګرتیا جوړه کړی دا ما خپل انګور سره دوستی جوړه کړی دا او دې ټولي زما دي ټول ملګرو ته زما دي ټول ټولي دنیا ته پته را اوس دا عوام چې واز زما خبره نه دا سما پکې اړوي نه موږ چې نن نه موږ دا پیسلو کو چې خپل انا او خپل ما او زما د دې کام د پاره د دې ولس د پاره د رڼا د پاره د مینې د پاره د زغم د پاره د عدم تشدد د پاره د ورورولۍ د پاره او د تیرو سره د جنگ د پاره جنگ پکار دی خو د څه د علم په بنیاد د جدوجہد په بنیاد د عدم تشدد په بنیاد د څه سره د جهالت سره د جهالت سره د تیرو سره او ټول عمر به داسې وي تیاري به وي خو صرف دوره ده چې تیاري افینسیو دي دا ډیفینسیو پوزیشن ته بوتل غواړي او اله به کېږي چې موږ ټول چې موږ ټول یو موټی شو او دا خبرې موږ خوري کړو نو زه په آخر کې دا خبره کوم چې د پاکستان ریاست بالکل دا نه کوي هغه بالکل د هغوی په ایجنډا باندې دا خبره نشته بلکې د هغوی په ایجنډا باندې دا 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 زموږ بدنصیبه ده چې موږ زموږ ملک ته موږ پکې اوسو او هغه ملک چې کوم دی نو هغه نه د قومونو منځ کې ورورولي جوړوي نه د قومونو تهذیبونو له ژبو له وده ورکوي او نه چې کوم د ګاونډیانو سره ښه ورورولي جوړوي هغه ورځ باندې موږ ماتې خوړلې ده په کوم ورځ باندې چې نیب او خان عبدالولي خان د فاطمه جنا سره شریک ولاړو فاطمه جنا ماتې خوړلې ده په کوم ورځ چې فاطمه جنا ماتې خوړلې ده پاک کرز باندې د ښځو د دې وطن ښځو ماتې خوړلې ده په دې وطن کې رڼا فکر هم ماتې خوړلې ده په دې وطن کې جمهوریت هم ماتې خوړلې ده نو اوس چې دی نن موږ له یو نوی فکر پیدا کول پکار دي او زه اخیر کې دا خبره هم کوم چې زه دی د روسو خبره وکړه مولانا صاحب پروفیسر صاحب زما خیال دی چې کچاري تاسو دستارنامه راواخلئ او دستارنامه وګورئ نو چې هغه څه وخت د دستار خبره شروع کوي خوشحال بابا نو هغه وایي چې دستار به اولس د دستار د سړي په سر باندې ږدي اولس په دستار د سړي په سر باندې ږدي او چې کله یې کېږدي نو په دې دواړو بیا خپلې خپلې ذمواری راشي په دې سړي دا ذمواری راله چې دې بر دستار حق ادا کوي نو هغې له هغه شل هنرونه او شل خصلتونه خولي چې په کې موسیقي هم ده او بیا ورپسې وایي چې دا دا نور چې دي نو دوی به دې فالو کوي دا چې کم چاول په سر باندې او تراغ به فالو کوي چې د ترسو پر دستار نه ټوک نه جوړ کړي زما خیال دی چې د میکاولی دی پرنس کې چې کم ډیکټیټرشپ ته دا غي په مقابله کې د خوشحال بابا په دستارنامه کې ډیر زیات جمهوریت ته زدانو هم چې ګڼ ډیر مثالی جمهوریت ته خدا غي په مقابله کې چې سلور سو سلور نیم سو کال مخکې مونږ لار شو زمونږ په خاوره کې زمونږ په فکر کې مینم وا محبت مو هغه پالوټډ کړي شه څنګه چې ماحولیاتي آلودګي راغلې ده دک شان فکري آلودګي راوسته شوه دلته او د هغې د وهلو دپاره به دا ځوانانې چوکېټ کول غواړي موږ به دی پوه کوو او د مفکورې چې دی نو زه بیا بیا ستایم چې مفکورې یو داسې پلیټفارم ورکړ چې دا موږ دې وخت کې په کروڑونو خلکو ته مخاطب یو نو زه دا ګڼم چې دې سره به ځکه چې خبره به په خبرو خلاصیږي او دې سره به فکري روزنه کېږي زه د دې بچو د دې لوڼو هم ډېره مننه کوم چې دی کې دومره جرأت دی چې دی دلته ناستې دي او دی خپل یو موقف لري او دی چې دی نو دی ګولۍ ته ولاړې دي دی چې دی ځکه چې دلته اوس خلک خبرې نه کوي دلته خلک ګولۍ چلوي نو زه دی وایم چې دی زموږ نه هم زیاتې نه رانې دي ستاسو ټولو یو جان مننه السلام علیکم.